نن چې کومه ورځ منویږي د 15 رمضان ورلد آرفن ډے په حساب سره نو دا مونږ وګورو د الخدمت اغوش چې کوم د کاوشونه دي او د هغوی چې کوم د خدمت دي آرفن زدپاره نو هغه ډیر قابل تعریف دي د یو اندازې مطابق 46 لک ماشومان په دې وخت کې په پاکستان کې هغه یتیمانان دي او اغوش الخدمت چې کم دی نو تقریبا سو چې ډیر زیات شي نو زما په خیال 20-25 هزار ماشومانو کفالت کوي نو زما یو پیغام دا دی د دې ورځې حوالې سره چې لکه صرف اغوش الخدمت یا داسې نور چې کوم ارګنایزیشنز دي د ګورمنټ هم یو ارګنایزیشن شته دی هغې د یتیمانانو د کفالت کوي نو د دې ارګنایزیشن سره سره زموږ ټولو له بحیثیت قوم چې کوم دی لکه دا پکار ده چې د هغې چې کوم دی خدمت وکړو د هغې تعلیم او تربیت او د هغې خاص خیال وساتو په خپل چم ګاونډ کې چې کوم ځای کې مونږ ته د یتیمانانو پته لګي چې د هغې خاص خیال ساتو چې د هغې ښه تربیت وشي.